حلو. بريتونا ده خوخ كوالي ده بدماشتي بدماشم ندي اهو دوم نخده كنا تشوف شوفي كامرانا پلیکي وتا ملګرو پلیکي بڑا اخري سکندونه دي ملګرو پلیکي پلیکي وتا يو نرزوان 2000 شرم دي چينا و الا عبد الله ولي جي بولو نجي كده نجي كده دلت بولي بولي كفهد بولي كا فهدو هذا والا سان بريدا كيدي چم پدي باندې زمانا صدغوشي عبد الله ستا دکان چرته دی د تیکو ها مونږ تیکو له درځو پشاور پشاور کې کم پشاور پشاور کې دی کی سحانه کی تپوسو کا کی سحانه کی سحانه یا داری کراش دغه سیټ تر اخری دی کو رمداس بازار سیټ تا دبګری گارډن نو مونږ زنی متلی आवाज وګو مونږ اسلام آباد کیو کنه اسلام آباد کی بچی کل رات لی او بس ما ته بو وی دغه زی کی مطالعه بډاریک اډی نه لار سم کم اډی نه بډاریک او لگا او لگا ته س سفخه زکه لی جس رکو ما ول غوړی په تبخی سره کما دانه دار مرچکی شنه مرچکی ټماټر می بیل سره کړی ک ټماټر کی نه خوري بیا با خالص کلی جی په غوړو کې ته تا وکم او دانه دار مرچکی او ګرم روټی او چکنی بیا چې یو تیکه د سیر اخلي کنه چکنی کی وې کنه داسې او بیا داسې ولي او ها ها داسې نو لګا نو غوښتم نو دو د شون وخې او ګې شوم کنه خو کې نو بر علي دی په بیا ترخه کا او اس کې لا چې نه ولښتا دا وشت دې چې کلا ما اوس زد لکه زو زم کنه زو دوبۍ ته زم کنه یا به سعودي ته زم کنه نو مال زما مور سوچو غوړی واغستل کنه سچ وړي سچ وړي روا غستل کنا وي وي پیر ویلکم پیر وي وي لز ګلونا لز ګلونا پیر ګای دې ولتي زمبر زما اوس تر زما 20 دن پات شي لز ګلونا ملګرو لز ګلونا پلی کوي لز ګلونا لز ګلونا یو کس لز ګلونا راجو بای لز ګلونا ټول پیاوځي عبداللہ میں نے آپ کے ساتھ کلیجی کہی تھی تھینک یو سو مچ ابراہیم ہینٹر ویلکم تیس گلونا تحسین خان دایو میش رات وین کئی رونو ابراہیم خان ویلکم برو ڈبل کی 1000 پلے کو دی پشری کا پلے کے 2000 مندی پنشمنٹ تھے درزما درزما ساجی درزما ڈبل ڈبل دے ڈبل کی پلے کے 1000 پلے کے پر 2000 پنشمنٹ تھے پر 2K پنشمنٹ تے لو یو گائز ڈبل لو یو 2K سے پنشمنٹ پنشمنٹ بدل کرنا ہے گائز ڈبل کی پلے ڈبل کی ڈبل ابراہیم بہت سب ایک ساتھ سب ایک ساتھ ڈبل کی گائز ڈبل 2000 پنشمنٹ ساجد 2000 پنشمنٹ برو پلے گائز ڈبل لاڑو ڈبل لاڑو خطا بادا کہنا ڈیٹ ہے ویلکم رونو ویلکم ټول ملګری ویلکم مریم نیٹ د شاپر را تخکاری زما نیٹ صحیح دی کنه چا
نه زه پوه نه شوم. سکرین وخی ملګرو ډبل ټیپ کوي ډبل ټیپ. زمانه او ما ده خو ټول وای چې او ویم نیٹ ستا مسئلہ دا کسینگا نیٹ کی دلگا مسئلہ نگا ستا نیٹ خراب دی میسٹر الفت شو ٹکوئی وڑو شو ٹکوئی تینکیو سو مچ ساجی تاجي مالكي نمز اچھا تا گیم مد تا مستیق تی آو صاحب زادا والیکم سلامونا لیڈ ور کئی لیڈ ور کئی لیڈ ور کئی لیڈ ور کئی گائز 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 حارس خان لیڈ اکراس زمستیق مد شو یاس دانو داس ګورانو وی ولی اورا حارس خان حارس خان جار شم ال سټیک تی لاړو سټیک تی لاړو سټیک لاړو سټیک تی ختم شو ما شو کنه صفا کم کدا با اخره پوری بس می پاکه وسلې پاکین ابراهيم هانټر حارس خان تھینک یو سو مچ برو وعلیکم السلام ټپ ټپ ټول ملګری ایک ساتھ سره کی زه صفا کوم څنګه خې ته به دم خې چې څنګه لګرا کله رنده کا پرشان شو غره بچ شو بس مې فون اس کې وکړ ها بالکل بالکل وعلیکم کینګ سنگه سالار خان ویلکم سالار خان برو فخیر علی شکر دی قربان سکرین در سره وخی حالات کنٹرول نه بار ډیر حالات کنٹرول نه بار دی کین خیر نه لاخ مخه اند نه ډبل رالو خډبل ستانی باجه شوی دی سنگا گائز لیس گلونا لیس گلونا لیس گلونا لڑا کے ملگرو لیس گلونا سالار لیس گلونا لڑا کا اشنا لیس گلونا پلے کئی لیس گلونا سشوائی میں نا اے لیس گلونا پلے کئی ٹیم لگ دے حارس خان لیو یو حارس خان برو Guys, guys, double. Guys, double के लिए ड्रा की. Double, double, Haris Khan, double. Haris double. Haris bro, double. Guys, double. double. मैंने नहीं. 2000 punishment, 2000 punishment, 1000 play double. Guys, 2000 double, punishment. 2000 punishment, bro. 2000 punishment. 2000 punishment, bro. 2000, yeah. 2000 guys, punishment. guys, double. او سی را وڑا وا گائز والا گیم وین کئی چار شام داجی دا چار شام حارس خان برو منا کار دیو کو کنا شنا خیر کی دے کارو کو پما و پنیش دا نے پتہ نہ گٹم پنیش نہ پتہ مان دی کوم پما و پنیش پنیش مل کوم ملګې مینکا تا دې ملګې مینکا پنیشمنت سټیک تم لاړو پنیشمنت هم در باندې رالو خبره پويږي او نو مول پنیشمنت کوي تا باندې زو پنیشمنت کوم ها پوي شو په خبره چار شام حارس خان تھینک یو برو لو یو سدا مار می پلے کئی ورتا مرگرو پا شریکا پلے کئی ریڈ وارا ہوئی
لي دواړه وي. نو ولي اذا هار از بيج ريسبكت فار سبورت. guys هو كي وما punishment روان دي punishment در باندي رالو من بان کا مو جاتو من مو جاتو کار پلی بان کا واتس اپ تے صحیح دے بھی سنیپ لاس کے بس سنیپ کا وہی مل کرو لاس کے سنیپ پا مریم مانی پنشمن کو ما تجھے دو خفے ما بانی پنشمن کئی مخانے دے پری دا ما دے بری تو پسی دے تڑا ما دے بری تو پسی ولی بابا چاہیے زمان سے زمان مرکتے نہیں ناصر محمد پشاور کنگ دسنا نمی خواخی لیو یو برو بیگ ریسپیکٹ نائس نائپ نائپ گیم بین کئی نیپ نیپ نیشا تڑم دے تڑم دے تڑم تینک یو سو مچ خوندے ہو داو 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 ترکی اکڑا لیا بیگ ریسپیکٹ ہاریس برو بیگ ریسپیکٹ تینک یو سو مچ بیام یاد کم پاٹو کو مریم مانا دے کر پنشمنٹ کا پاسا وہ دا ہوں زمان ورگر دے ماسٹر زمان فرینڈ دے نمڑا آخر ہے کہ جاپلا اکڑا کنا ہے یار جاپلا تاب ہم کڑے وہ جاپلا کنا ولی دیکھ اس خبر دا خدا خبر مکوا حارس خان بیگ ریسپیکٹ برو بیگ ریسپیکٹ قربان ساجد پنشمنٹ وایا قربان خوش آ رہا اسی ساجد اے خارس تا شو خارس تا زور ہو لگوا خیرن کباڑی ایک کباڑی خارس تا زور ہو لگوا زماستا دشمنی شور ہو دا خبر ہو رہا آگا غریب تا پتا نا آگا پا میدان لو با اوپر لہا خستا ملگری اخیرہ کی چکم دے کانو ٹا یو کا زما ملګری ټګی نه کوي خو زما ملګری زما ملګری ایرو دی ایرو هغه چې کله ما ویني که نه چې مریم په خفګان کې ده هغه ماله ځان رارسوي هر ځای کې چې وي ښه هغه هغه ماله ځان رارسوي بس زمونږ عجز ملنګ ورور رالو عجز ملنګ ورور خپل کوشش بھرپور وکړو بیا هم تھینک یو سو مچ خو زه دې ځل دې خیر نشته داسې اندازه لګي ورته وایي زور ولګوه د دې ته خبرې د دې خالص نه دی زما د دې دشمني ده ورته وایي زور ولګوه ډبل رالو ملګرو ډبل ته پنشمنټ وایه نو ټینشن پنشمنټ وایه پنشمنټ دا دی که نه سلور ګلونه لړه کوي ملګرو سلور کسان سلور ګلونه سلور کسان سلور ګلونه الګاو یو یو ګل درې کسان نور لړه کوي ملګرو ملگرو یو بل یو بل ون مور یو کس بل یو کس بل یس لو یو لو یو ڈبل guys double play play guys play guys double guys double guys وعلیکم السلام لاړم خارج ختم شو خارج ختم شو لاړو لاړو ڈبل بس دې بس دې ته ماشومې وې ته ډغر مو ان ډغر اوسړې نه مسٹر شاہ فہد او دی یارو لو سڑے دے نوں بوت لو یار
مننا مننا قربان. لا اسكيب لكم ساكي جان، ويلكم برو، جار دي شم ساكي جانا، جار دي شم. جار شما جار ساكي جان، لاف يو، بيج ريسبكت. ثانك يو ساجيد. ايكي ايكي او ملغرو ملغرو، ليد كراس كراس ذا ليد، بوش بوش. بوش بوش مانكم، نو دوس ما بوش جوان بوش. لسر ناستي ما صار زوانان ناستي زوانان، نا نا تاسر تجي تجي وي زما سو بچي دي تا سو بچي دي مال دا لو بچي دي بس سو بگی کم دي. ها سو بچي دي بگی کم دي زما ما شاء الله. بس په درجن کې کرکټ ټیم جوړو ما کنه، یو پینځه نور د خیر راوړم. مې ځان چې چوم چې آزاد دا دوسو ګورا پنیشمنت نه کوي، ولی پنیشمنت پوش کوم کوم پوش پوش پلا لا پلا خان لابیو پوش پوش. مال لیٹ کنالو مال لیٹ کنالو خیرن ور دے 2000 خو پورا کے کنا پنشمنٹ پہ 2000 دے او تا مال پنشمنٹ نہ دے کڑ مال پنشمنٹ کو زن نہ کنم پنشمنٹ تا کوم کنا پنشمنٹ کوم وایا وایا دسے ہوئے کنا پورا دا تندے پورا تور کا گناہ نہ دا. Thank you, Haris. Then the Velika Sajid Velika. Love Sajid you. Velika. S Velika. Sajid. S. The single. Dahu. Dahu. Not. I'm not. Bataka. Bataka. Me jodaka. Bataka. No, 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 no. Lerika, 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 Lerika. Chashmiri jodaka. Mada. Buddha sade. Chashmiri khudi biyam khudi.